اتمه فروری الیکشن دی خوزدا وین تاسو ته چې دا زما الیکشن نه دی دا یوازې د ایمل خان الیکشن نه دی زمونږ ټول د دلته چې کم ناس یو کم دلته کې موجود یو زمونږ حیا زمونږ پردا زمونږ عزت دا ګوري یو دی خوشحالی زمونږ شریک ده عزت هم زمونږ شریک دی الله مکه که څه کمزوري راشي نو ګورې هغه هم بیا شریکه ده نو زه به ټولو کلیوالو ته او دلته چې څونه ملګري او مشران راغلي دي هغوی ته به زه خواست کوم چې دا په اتمه فروری د الیکشن په دې ورځ چې د کوم پښتو د عزت دا ټیم دی دا زمونږ ټولو د شریکې دی انشاءالله دا زمونږ د شریک عزت دی ګورې او چې نن څنګه دا ملګري نن موږ سره په دې قافله کې راښکاره شو سرې ټوپې په سر کړې نو زه دا سوال کوم چې ټول پښتانه دې رایوځای شي او په نیشنل پارټۍ او په دې لاټین باندې دې اعتماد وکړي د هغې وجه دا ده چې اخر یو سړی نن راځي هر یو امیدوار چې نن راځي نو هغه سوټې په ډانګونو باندې وایي هر امیدوار چې ودرېږي نو هغه وایي یاره زه به دا وکړم زه به دغه وکړم زه به فلانې ترقیاتي کار کوم زه به دغه کوم خو داسې نه ده یو سړی چې نن تاسو له راځي او تاسو ته وایي چې یاره زه به دله علاقې ته ترقي وړم زه به تاسو سره په پښتو کې ودرېږم په غم خادې کې به سره ودرېږم په کار دا ده چې اول خپل ریکارډ تاسو ته وښيي چې یاره هغه مخکې څه کړي دي یا د هغه پارټۍ مخکې څه کړي دي نن که د عوامي نېشنل پارټۍ امیدواران تاسو ته مخامخ کېږي نو په اوچتو سترګو باندې مخامخ کېږي ځکه زمونږ زه د صوبې خبره نه کوم چې یاره په خیبر پښتونخوا زمونږ د صوبې نوم نو عوامي نېشنل پارټۍ زما ستا د صوبې له نوم ورکړه زما ستا د صوبې څه نوم و لکه اوس چې په رزړو کې مونږ ولاړ یو او مونږ وایي چې لکه مونږ ته څوک وایي چې تاسو د کوم ځای یې مونږ ورته وایي چې یاره قبلي غاړې ته جندي سیند دی او نورخاته ته چې کوم دی نو غني خان روډ دی او دې بل اړخ ته چې کوم دی نو تحصیل دی او دې بل اړخ ته عثمانځی دی او دې خوا پکې مقبره ده نو زمونږ د صوبې څه نوم و شمال مغربي او سرحدي صوبه لکه هغلته مقبره او دې خوا ته غني خان روډ او هغې اړخ ته جندي سیند دا نوم دی نېشنل پارټۍ مونږ له نوم وګټه پښتونخوا نوم یې رانه راکړه نېشنل پارټۍ زه درته ګورې یو خبره واضحه کوم د دې نورو پارټیانو که هغه مسلم لیګ دی که هغه پیپل پارټي ده نن چې د هر یو امیدوار تاسو له راځي د بلې پارټۍ نو که مسلم لیګ دی او که پی ټی آی ده او که پیپل پارټي ده او که جمعیت دی د هرې پارټۍ دا کوشش دی چې د پنجاب سیټونه دې وګټي د سند سیټونه دې وګټي په قومي اسمبلۍ کې سیټونه زیات شي او چې وزیر اعظم جوړ شي هغوی زموږ صوبې سره څه دلچسپي نشته وایي په دې صوبه کې خو 45 د قومي اسمبلۍ سیټونه دي په دې مونږ څه کوو دا یو عوامي نېشنل پارټۍ ده چې زمونږ دا دلچسپي نشته چې پنجاب کې دې مونږ سیټونه وګټو په سند کې مونږ سیټونه وګټو زمونږ خپلې صوبې سره دلچسپي ده او دا غیر ته واضح نه ښیم نخه سنا نخه دادا چې کله په 2009 کې اخرنی ان اف سی اوارد شوی دی ما ته اکثر په دې کلی کې مشران وای چې ته مونږ ته څه دا خبرې کې ان اف سی اوارد څه ته وای ان اف سی اوارد هغه فن دی ترقیاتی چې کوم د مرکز ناراضي صوبې ته دا هر 15 کاله پس پکاري په 2009 کې اخرنی ان اف سی اوارد شوی دی پکار دا و چې بل ان سی اوارد په 2014 کې شوی وي خو دا بیا ونه شو چې نېشنل پارټۍ چې کله په اقتدار کې راغلې ده نو د دې صوبې د پاره کار کړی دی بلې پارټۍ نه دی کړی د ان سی اوارد خبره ما کوله هغه فنډ دی چې د مرکز ناراضي صوبو ته هر 15 کاله پس پکار دی په 2009 کې اخیری شوی و نن 2024 دی د 2009 نه پس بیا ونه شو ځکه ونه شو چې نېشنل پارټۍ په اقتدار کې بیا نه وه 2009 کې ولې وشو چې په 2009 کې ستاسو زمونږ مشر د ټولو پښتنو مشر
اسفندیار ولی خان په قومي سمله کې ناستو نو زکه په 2009 کې NFC اوارډ شو دې صوبې له حق روړ اته لسمه یې ترمیم یو ک د دې صوبې له اختیارات ورکړل او زه غټ غټ خبرې نه کوم دا د صوبې د ساتي خبرې دي په دې باندې به ځان له څه وخت بیا خبر وکړو زه به د چارسدي ضلعي خبر وکړم چې زمونږ د چارسدي ضلعې لپاره چا کار کړی دی کومې پارټۍ کار کړی دی زه ډېر په احترام سره د جمعیت چې کوم زمونږ امیدواران دي زما لپاره قابل احترام دي چې کوم د نورو پارټو امیدواران دي زما لپاره قابل احترام دي د پی ټی آی دور هم په دې ځای کې تیر شو او اوس چې کوم آزاد امیدواران ولاړ دي هغه هم په دغه پارټو کې پاتې شو خو زه ورته دا وایم چې ما ته به یو خپل منصوبه یو خپل پروجیکټ ښیي چې د دې چارسدي لپاره یې روړی وي زه په فخر سره دا ویلی شم چې په چارسده کې څونه ترقیاتي کارونه دي که هغه زمونږ دا د رزرو د شیخ آباد کې چې کوم انګار کلي کې دا زچه بچه هسپتال دی وومن اینډ چلډرن هسپتال که دا په دې روډ باندې بیګم نسیم ولی سوشل ویلفیر کامپلیکس دی که زمونږ جوډیشل کامپلیکس دی که زمونږ خان عبدالعلی خان سپورټس کامپلیکس دی په مردان روډ که بیا زمونږ باچا خان یونیورسټي ده که دغسې زمونږ 15 ډیګري کالجونه دي که دغسې زمونږ د تنګي پورې ډبل روډ دی د پېښوره پورې ډبل روډ دی د مردانه پورې ډبل روډ دی د نوخار روډ دی غنی خان روډ دی دغسې ریسکیو ډبل 1 ډبل 2 دغسې نورې غټې غټې منصوبې سکولونه کالجونه RHC BHU د صحت مرکزونه دا د عوامي نېشنل پارټۍ په ټیم کې راغلي دي دا غینه پس یو پارټۍ د دې چارسدي لپاره ټک کار نه دی روړې یو منصوبې نه دی روړې نو موږ له پکار دا دي چې موږ دا وپېژنو چې یاره دا زموږ خپله پارټۍ ده موږ دې ولې دا خپل عزت موږ له په دې خپله ذله کې الله تعالی د مشرې کور راکړې ولی باغ چې زموږ پی ټی آی پسې منډه وو موږ به لاهور له عزت ورکو که موږ پیپل پارټۍ پسې منډه وو د هغې امیدوار له اوټ ورکو موږ به سند پسې منډه وو دا غي مشری به منو موږ که جمعیت لا اوټ ورکو دا غي مشران زمونږ ضلع سره علاقې سره تعلق نه ساتي که زمونږ مسلم لیگ پسې زو لاهور پسې وته زه دا غي مشری به منې موږ له الله تعالی په خپل چارسده کې د ولی باغ د مشری کور را کړی دی ان شاء الله دا وعده به دې ځل کو چې دا خپل مشری موږ بس دی بلکې دا خپل مشری موږ په خپل بل ځای ته نه لیږو موږ د خپل عزت الله مکه په خپل نه راغورځو ان شاء الله دا خپل عزت دا خپل مشری دا به موږ خپل ذلې ته خپل رزرو ته خپل چارسدي ته به ان شاء الله روړو که خیر موږ که دلته ولاړ یو موږ د دې کلي خدمت کړی دی زما ستاسو د کلیوالۍ خبره ده زما ستاسو د کلیوالۍ خبره ده زما ستاسو عزت یو دی زما ستاسو غم خادي یو ده زما ستاسو ډله ټپله یوه ده که زه ما ته عزت میلاویږي دا ستاسو عزت دی که تاسو ته عزت میلاویږي دا زما عزت دی او زه په سملې کې کینم نو تاسو دا برید تاولی شئ که زه ډېر هم بې خونده شم او ډېر هم بېکاره شم خو چې زه په سملې کې ناست یم نو تاسو دا برید تاولی شئ چې یاره زمونږ خپل سړی په سملې کې ناست دی تاسو دا ویلی شئ لکه دام نه چې تش ډول هلته کې ناست یم او تاسو وایئ چې یاره بس زمونږ خپل سړی هلته کې ناست دی نور تش ډول دي سم نه کوي شکر الحمدلله په دې کلي په دې علاقه کې هم خدمت کړی دی زه په دې خبره فخر کوم زما د رزرو او زما د چک رزرو د شولګرې ملګري ناست دي د شیخان عمر چکی په دې کلي کې ما خدمت کړی دی په دې رزرو کې درې واڼه ویلج کونسل دی که هغه شیخ آباد دی که هغه زمونږ دا ویلج کونسل دی په سالارزو کې مشهور دی او که هغه د میر آباد ویلج کونسل دی هغې ملګري هم دلته ناست دي او که هغه د سیند نه پورې غاړه ملګري دي زه په دې خبره فخر کوم چې نن څونه روډونه دي په دې علاقه کې او په دې کلي کې نو الحمدلله دا خدمت ما کړی دی خلک ویره ما فلانی روډ جوړ کړی ډنګري روډ مې جوړ کړی دا نور بل چا جوړ کړی نه زه په دعوې سره نن ولاړ یم چې ما د دې کلي خدمت د علاقې خدمت کړی دی څونه چې مین روډونه دي شکر الحمدلله په کلي کې دا خدمت ما کړی دی چې څومره
دنا پلارو کوسو کې سونه د سینیټیشن د لارو کوسو د پخېدو کار دی نن رزړ هغه رزړ نه دی نن شولګر هغه شولګر نه ده چې کومه لس کاله مخکې وه کاش چې د هغه وخت تصویرانه مو د دې وخت تصویرانه موږ سره یو ځای کړی وي دا روډونه دا لارې کوسي په دعوی سره هر یو محله هر یو کندي ته موږ لاره کوسه پخه کړې ده په دعوی سره په هره محله کې په هر یو کندي کې موږ ترانسفارمر آنلاین لګولی دی مخکې تاسو ته یاد نه دي په هر کندي کې به ډز ډوز به ترانسفارمر بس وزیدې بوج به پرې زیات و نن شکر دی هغه مسله نشته شکر الحمدلله زه د ایمل خان ډېر زیات مشکور یم په دې چې موږ د رزړو لپاره بل فیډر ولګو په ګریډ سټېشن کې موږ په د رزړو لپاره بل فیډر منظور کړو هغه سټارټ کړو نن هغه د ولټیج د بجلی د ولټیج د کم ولټیج مسالې شکر الحمدلله نشته دی موږ د دې کلي خدمت کړی دی په دې کلي کې داسې جومات نشته چې هغې کې موږ سولر نه لګولې دا ثواب الله تعالی زمونږ د لاسه په موږ باندې راګټلی دی چې موږ دلته کې هر جومات ته سولر لګولې دی زما مشن چې دی زما سیاست چې دی دا ما خپل ورځم چاته خبره کوله مېسه خلک ډېرې غټې غټې خبرې کوي چې زه به داسې انقلاب راولم او زه به دا یو فلاني نظریه دلته کې مسلط کوم زه به دا کوم زه به انټرنیشنل او فلاني او ډیګرې نه زما د سلطان سیاست چې کوم دی د سرې جنډې لاندې دا د کلي خدمت دی زه خپلو کلیوالو ته چې د خپلې کور نه او د خپلې کوسې نه روزي چې لاره ورته پخئ چې په عزت او په حیا کې په باران او په ګلۍ کې او په هر یو موسم کې پرې راروانې په آرام چې ترانسفارمر او د بجلی نظام ورته ټیک وي چې جومات ته ځي چې سولر ورته لګېدلی که بجلی نه چې سولر پکې لګېدلی وي که جنازګاه جنازې ته ځي چې جنازګاه ورته جوړئ که داسې نور څه د بجلی د فیډر مسلې چې ورته ټیکي دا زما سیاست دی خدمت د خپل کلي خدمت او شکر دی الحمدلله په دې سات چې که زه منسټر وم که زه ممبر وم ما خپل غم خادي شکر الحمدلله کلی سره ساتلې ده ما خپل حاضري کړې ده او په دې فخر کوم چې د کلي هر یو کندي هر یو محلې ته مې سرکاري روزګار را رسولی دی ما ته پته ده ډېر ځوانان پاتې دي او دا زما په نظر کې دي چې تاسو موقع راکړه تاسو اتفاق او اتحاد وکړه نو انشاءالله چې کوم ځوانان پاتې دي هغوی له به هم د سرکاري روزګار موقع انشاءالله جوړو روړو به یې ولکه خیر انشاءالله مونږ د دې کلي خدمت کړی دی مونږ زمونږ پارټۍ د دې ضلع خدمت کړی دی زمونږ پارټۍ زمونږ مشرانو د صوبې لپاره حق ګټلی دی نو اخر څه کمی دی داسې او ولې د مونږ په دعوه باندې دا اوټ نه غواړو او ولې د بله پارټۍ راځي او هغوی دې اوټ غواړي نو زه دا یقین ساتم چې انشاءالله ما ته مخکې راځه کې چې ووي یاره شکر دی ستاسو پوزیشن د پارټۍ ډېر زیات ښه دی یو ملګری بل راغی بیا په سبا وی زمونږ د پارټۍ پوزیشن ډېر زیات ښه دی مې څنګه وی راغه جمعیت والا خو وی پلانې په خپلو کې وی هغوی نښتې دي بیا هغه بل زر رامنډه کړې وی بلې پارټۍ والا هغه یو یو ته کېناست او بل پاسېدو ما یې دا خبرې پرېږدی که څوک کېني که څوک پاسي که څوک سملي دغې سره زمونږ څه کار نشته پرېږدی چې دوی په خپلو کې لګي دغه د لالچ د ټکټونو یو بل سره جګړې کوي او انشاءالله دا زمونږ دا رورولي زمونږ دا ډله ټپله زمونږ دا سره جنډه زمونږ ورکران زمونږ رورولي انشاءالله مونږ په مهنت لګیا یو مونږ خواري کوو مونږ مهنت کوو او غرور او تکبر راکي شکر الحمدلله نشته دا ګوره یاد ساتئ چې کوم غرور تکبر چا کړی دی دا قرآن مجید زه خو یې په دې معنو باندې ګورم چې کوم کس قرآن مجید تلاوت کوي او په معنو یې ګوري تاسو یقین وکړئ په هر صورت کې او هر دوه درې آیاته پس خامخا دا خبره پکې راغلې ده چې غرور او تکبر نه ګورې ځان وساتئ او لویي ونه کړئ او تکبر ونه کړئ نو چې څوک چا زه چا پسې خبرې نه کوم چا لوی کوله چا تکبر کو چا غرور کو نن د هغوی حالت تاسو وګورئ مونږ شکر الحمدلله لوی نه کوو تکبر نه کوو غرور نه کوو په مینت په زارې په جرګه باندې د خپل کلیوالو ته راغلي یو زما دا امید دی چې دا لویه جرګه چې نن دلته جوړه شوې ده نو زمونږ دا کلیوال به انشاءالله خپل زمونږ عزت او خپل عزت به شریک وګڼي
او ان شاء الله چې دا عزت به ان شاء الله په شریکه باندې ګټو زمونږ را جرګه و تاسو نه ورځوي نن ان شاء الله دا زمو امید دی که خیر ټیک تک نه که خیر وعده کو وعده کو را پاسو د خپل عزت لپاره را پاسو لګ راته دا خپل کلیوالو خای لګ را پاسې او لګ دا لاسونه اوچت کې ټول دا وعده وکړه چې لاټین به ان شاء الله په لاټین به مور وخی که خیر وعده ده که خیر دا عزت به ان شاء الله د دې کلي په شریکه ګټو که خیر بلکه ستاسو دا اتفاق او اتحادی د نن نه مبارک شه پات فروری ماښام به همدا جشن او دا خوشحالي به په ډېره جزۍ سره انشاءالله مناوو او دا لاټین به په دې ټوله صبح کې انشاءالله کامیابو الله هم ډېر عزتمند که ډېر قدرمند.